السلام علیکم ویورز. خوشحالي به دوی رب نه غواړ. یم ستاسو دعاګانو محتاج ضیا. تاسو ته مخامخ کوم کتاب ښکاري بک 1 او بچو اسلام سیکي. دې کتاب موږ انشاءالله د اتم سبق آغاز کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي علی رسوله الکریم. اذا سرتك حسنتك وساءتك سيئاتك فأنت مؤمن. إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئاتك فأنت مؤمن. رواه احمد. نیکی کی خوشی گناہ سے غم. جب تم کو اپنے اچھے اعمال سے خوشی ہو اور برے کام سے غم ہو سمجھ لو تم مومن ہو. انگریزی کی دی پروننسیشن دا دی تلفظ happiness and God and sadness and bad deeds. If you feel pleasure at a good act that you do and pain and sorrow at an evil act, you are a truthful believers. دې مخکې مونږ ته د شکر یې راکړی که نه، هغه ماشومان چې هغه مونږ په خبرو نه شو پوهېدلی، یا لکه مونږ مثلا په دې پښتو کې لګي نو هغه د اردو والا کسان یا نورو ژبو والا په دې مخکې هغه کسان هم پوهېدی شي یا ډېر ماشومان دي که نه، یا ژبې نه هغوی نه پوهېږي. دې مخکې موږ ته ښکاري دا یم د یو زوی په عمر والا کس دی، تصویر یې احساس کړی که نه، هغه شان ماشوم یې ورته پیرۍ نیولې ده کمره ده. هندي کې موږ ته دا سبق ښیي که نه، د ماشومه د ګوره دې بابا دی دا چای راوړی دی، یو ګیلاس اوبه راوړي که نه. موږ تاسو یعنې د ماشوم تربیت داسې طریقه باندې کوو. دې خبرې موږ ته یو تعلیم دی که نه، چې لکه څنګه یو حدیث شریف مفهوم دی که نه، وایي چې کومه حدیث شریف مفهوم دی وایي هغه کس چې زموږ د مشرانو عزت نه کوي، په مشرانو شفقت نه کوي، دا زموږ د امت نه نه دی. نو خپلو بچو تربیت باندې ډېر توجه او فوکس پکار دی. راځو موږ خپل سبق طرف ته. نیکي څه ته وایي؟ نیکي او ګناه هغه عمل چې هغې ته په هغې باندې الله پاک خوشحالېږي هغې ته نیکي وایي، او الله پاک د هغې نیکۍ حکم کړی په پیغمبر اسلام په خوله باندې په وینا باندې هغې ته نیکي وایي. او ګناه څه ته وایي؟ ګناه هغه عمل چې په هغې باندې الله پاک خفه کېږي، یعنې هغې ته ګناه وایي. دې نه موږ تاسو دې طرف ته موږ دغه شو چې دې مین خلاصه دغه شوله، یعنې هغه نیکي هغې ته وایي چې په هغې کې موږ یعنې دا د الله یو حکم دی، او ګناه هغه عمل ته وایي چې په هغې باندې الله پاک خفه کېږي. نیکۍ مثلا کس مونځ کوي دا هم یو نیکي ده، تلاوت کوي دا هم نیکي ده، مسلمان سره یعنې ښېګړه کول دا هم نیکي ده، داشانه حج شو، عمره شوله، زکات شو، صدقه شوه، دا ټول د نیکۍ کارونه دي. خو ګناه هغه عمل لکه مثلا شراب شو، زنا شوه، غیبت شو، دروغ شو، دا ټول د ګناه کارونه دي، دې ته ګناه وایي. همداشان د عزتمندو د خدای شریف مفهوم دی، کله چې مسلمان د مسلمان یعنې
فکر کې په خدمت کې ولګي، الله پاک د مسلې حل کوي، د هغه ضرورتونه پوره کوي. دا شان بل حدیث مفهوم دی، وایي څوک چې مسلمان شرعي حاجت پسې وځي که نه، الله پاک ته لسو کالو نفلي اعتکاف ثواب ورکوي. دا شان موږ تاسو چا څه احسان کوو، نیکي ورسره کوو، هغه ته دا نه وایي چې ما ته دعا کوه، مثلا چا پیسې ورکوي یا څه دنیایي کار وکړي که نه، نو هغه نه دا دغه مه کول، دا خبره ورته نه دي ویل پکار که نه، چې بس ته دعا کوه او دا کوه که نه، بس چې دا عمل الله پاک سیکو او د مسلمان سره نیکي د الله لپاره کول. نو دا معامله تا د الله لپاره وکړه او الله نه د هغې بدله غواړه، هغه باندې احسان مه کوه. دې خبره کې زما خپله تجربه شوې، چې بیا یې ما ته ښه سکون وي، کله چې مسلمان سره نیکي وکړم نو ما بیا زړه ډېر خوشحال وي، او وجه دا وي چې هغه عمل کې اخلاص وي، د الله رضا وي. اخر کې تاسو ته یو پورشن گزارش کوم، درخواست کوم، هغه ملګري هغه شاګردان چې موږ چینل نه سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او شیر کړئ. تاسو ته راتلونکي کوم ویډیو موږ اپلوډ کوو د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي. والسلام.